ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما، وينصرك الله نصرا عزيزا. وأيضا قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العلي العظيم. لهر سنه مخکې محترمو ژورنالیستانو د رسنیو استازو او ستاسو له لارې نه خپلو درنو او قدرمنو هیوادوالو او ورسره ټولو نړیوالو ته د زړه له کومې خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وروسته له سلام نه تاسو موږ ټول شاهدانو سه افغانستان په داسې یو مقطه کې قرار لري چې ویسو کولی له شل کلنې ډېرې درنې او پیچلې مبارزې څخه وروسته خپل هیواد یو ځل بیا آزاد او مستقل کړي او د اشغال ټغر له دې هیواد څخه ټول کړي. په همدې مناسبت خپل ټول ولس ته مبارکي وایم. دا ستر افتخار او ویاړ دا تنها د محدود شمیر کسانو نه بلکې زموږ د ټول ولس مشترک افتخار ده. تاسو موږ ټول پوهیږو چې افتخارات همیشه کم خلک ګټي، ولې هغه خلک چې افتخار پرې کوي او ویاړ یې بولي هغه د ټول ملت په پای تمامیږي او دا د ټول ملت د تاریخ برخه ګرځي. په همدې اساس ټول ملت ته مبارکی وایم او د ښه راتلونکي هیله کوم. ازادي او استقلال اخیستل د هر ملت مشروع حق ده. افغانانو هم د خپل مشروع حق څخه په استفاده وسو کولی له اوږدې او درنې شل کلنې مبارزې او جهاد څخه وروسته دغه ازادي واخلي او خپل هیواد د اشغال او د اشغال له تتمو څخه پاک کړي. دا زموږ حق وو او ویاړو چې دا حق مو ترلاسه کړ. په مقابل کې د لوی الله جل جلاله څخه شکر ادا کوو چې دغسې یو لویه مقطع ته یې موږ ورسولو او خپل انعام یې زموږ په ولس باندې وکړ او دې ملت ته یې ازادي ورکړه. اسلامي امارت وروسته له دې چې هېواد آزاد سو د هیچا په مقابل کې د عقدې او دښمنۍ پالیسۍ نه لري. موږ تاسې ټول پوهیږو طبیعي خبر ده په افغانستان کې ډېر بحراني حالت او جګړه تېره سوه. په دې کې به ځینې خلکو اشتباهات او داسې کړنې کړې وي چې هغه د اشغالګرو په ګټه تمامېدې، خو کله چې موږ افغانستان ته راغلو غواړو چې افغانستان نور د جګړې میدان نه وي. نور دلته جګړه د نن نه هیڅ پای ته ورسېده. بناء د علي قدر امیر المؤمنین د فرمان په اساس ټول هغو کسانو ته چې مقابل جهاد کې ولاړو عفو سوې، زموږ له خوا نه هم ټول عفو سوي دي او دغه عفو خاص د دې لپاره وسي موږ نه غواړو نور جګړه تکرار سي، جګړه دوام وکړي او د جګړې عوامل باقی پات سي. بناء اسلامي امارت له هیچا سره دښمني نه لري. سر له نن نه د ټولو اړخونو جهتونو سره دښمني پای ته رسېدلې ده. موږ نه غواړو په دښمني کې ژوند وکړو او طبیعي خبر ده چې هیڅ ملت هم خپل په مقابل کې دښمنان نه غواړي، نه داخلي او نه بهرني. بله شکه چې موږ په داسې یو تاریخي مقطع کې قرار لرو چې سیاسي نظام به جوړیږي. د دې لپاره چې رسنۍ او زموږ هغه منتظر هیوادوال او نړیوال هغه لږ ډاډه اوسېږي په سیاسي جوړښت باندې او د سیاسي پروسیجر په تکمیل باندې زموږ د مشرانو لخوا نه جدي بحثونه روان دي او په نږدې راتلونکي کې به موږ د دې شاهدان واوسېږو چې سیاسي جوړښت منځته راسي او یو قوي اسلامي هر اړخیز او افغانانو ته د منلو وړ نظام ولرو ان شاء الله تعالی. لکه څرنګه چې کابل د اسلامي امارت ځواکونو لاسته ورغی، طبیعي خبر ده دلته ځینې مشکلات پیښ شول، د امنیتي ستونزې او یا اندېښنې. اگر که موږ په دغه لوی تحول کې تر اوسه پورې د کابل په ښار کې او د مجاهدینو د راداخلېدو نه وروسته کوم تلفات نه لرو، ځاني تلفات چاته نه دي اوښتي، ولې ځینې اشوبګرې کړۍ هغو له مقطې نه په استفادې ځینې ناهنجارۍ او سرخوږی جوړ کړ چې په هغه اساس باندې اسلامي امارت متوجه شو څو د ښار امنیت ټینګ کړي.
زه ټولو هیوادوالو خصوصا د کابل ښاریانو ته اطمینان ورکوم چې نور به د دوی امنیت بشپړ خوندي وي، د دوی سر مال او عزت به خوندي سوی وي. زموږ ځواکونه د کابل ښار ټولو اطرافو ته رسېدلي دي او امنیت ټینګ سوی ده. انشاءالله هره ورځ به د بلې ورځې په نسبت امنیت ټینګیږي. په دې امنیت ټینګونو کې طبیعي خبر ده، افغانستان کې خصوصا په کابل کې بهرني سفارتونه میشت دي او د مختلفو هیوادونو سفارتونه دلته اوسېږي. د هغو امنیت موږ ته ډېره حیاتي مهمه مسله ده. د دې په خاطر چې د هغو امنیت ټینګ سي، موږ ځانګړي ځواکونه په کار اچولي دي چې ټوله هغه ساحه سي شنه ساحه ده یا سفارتونه پکې اوسېږي، د هغو امنیت په فوق العاده ډول باندې تامین وي. بناء ټولو بهرنیو هیوادونو ته، د هغو سفارتونو ته، د استازو ته، سیاسي نمایندګیو ته، د ملګرو ملتونو مؤسساتو ته او نړیوالو عامه او بشري او خیریه مؤسساتو ټولو ته ډاډ ورکوو چې د دوی په وړاندې به هیڅوک هم هیڅ ډول اقدام نه کوي، هیڅ زیان به نه ورسیږي. امنیت به بشپړ خوندي وي. زموږ ځواکونه به د دوی د امنیت دپاره شپه او ورځ لاس په کار وي انشاءالله تعالی. بې له شکه چې موږ نه غوښتل چې په کابل کې دغه تېرې سوې د لنډو ورځو ګډوډۍ دا رامنځته شي. موږ بناء د دې دپاره څه ښه وضاحت رامنځته سوی وي. اسلامي امارت وغوښتل چې کله ولایات تصفیه کېږي، د کابل په دروازو کې زموږ مجاهدین او ځواکونه متوقف سي، وړاندې لاړ نه سي. ټولو ته امر سوی و چې حتی د کابل په هیڅ ولسوالۍ کې هم نظامي تحرکات ونه لري. د دې دپاره د انتقال پروسه په اسانۍ سره بې له دې نه سي تکلیف پېښ سي یا جګړه کابل ښار ته داخله سي او ګڼمېشت سیمه ده طبعا زیانباره سي. نو بې له دې نه باید موږ د باندې مسائل حل کړو او کابل ته په سوله ایزه ډول باندې زموږ هغه کسانو څوک چې راځي هغه را داخل سي او نظامي ځواکونه صرف د کابل د امنیت دپاره وي. خو متاسفانه باید ووایو چې تېرې ادارې بېکفایتي وکړه، تېرې ادارې ونه شو کولی چې په خپلو ژمنو باندې ودرېږي. وارخطایي پېښه شوه، له هغه له امله ټول امنیتي ځواکونه چې دلته په کابل کې مخکې له موږ نه امنیت ساتلی وو په حوزو کې اوسېدل، په بېلابېلو وظیفو باندې مکلف اوسي، باید امنیت وساتي. هغو مخکې له وخته تېښته وکړه، مخکې له وخته خپل کارونه پرېښودل. دا د دې سبب شو چې ځینې اشوبګرې کړۍ او داسې کړۍ چې هغه د ګډوډي غوښتونکي وو، هغو د اسلامي امارت له نامه نه په استفاده باندې په ځینو ځایونو کې په لوټ مار باندې شروع وکړه، ځینو خلکو ځورول پیل شول. موږ هم مجبور شو چې خپلو ځواکونو ته د امنیت د تامین په خاطر امر ورکو چې ښار ته داخل سي. اګر که له دې نه مخکې موږ اعلامیه درلوده، ویلي مو چې موږ کابل ته ښار ته په مسله شکل نه داخلېږو، ولې دا زموږ مجبوري شوه چې د کابل ښار د څو اشوبګرو ته پرېنږدو او دلته بانکونه دي، سفارتونه دي، د خلکو عزت ته، د خلکو کورنۍ دي، دوی ته باید نجات ورکړو. موږ مجبور شو چې ځواکونه کابل ښار ته راننه باسو. نو په همدې اساس د کابل ښاریان اوس باید ټول ډاډه اوسېږي چې د دوی امنیت بشپړ تامین سوی ده. بې له شکه چې موږ اورو او لیدل کېږي چې ځینې نړیوال د افغانستان له فعلي حالاتو نه کله کله اندېښنه کوي، غواړو نړیوالو ته د امریکا د متحده ایالاتو په شمول ډاډ او اطمینان ورکړو چې د افغانستان له خاورې نه به هیچا ته زیان او ضرر متوجه نه وي. همداسې د سیمې هیوادونو ته، همدارنګه خپل همسایه هیوادونو ټولو ته ډاډ ورکوو چې موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو او یا د نورو ملکونو په ضد استعمال سي او یا د هغو په خلاف استعمال سي. په دې اړه غواړو چې ټول نړیوال مطمئن اوسېږي، ډاډه اوسېږي، اسلامي امارت خپلو ژمنو ته متحد ده. خو یوه خبره باید هیره نکو، نړیوال هم کله چې موږ سره تعامل ته داخلېږي، موږ هیله کوو چې د بین المللي اصولو په چوکاټ کې د معروفو او پیژندل شویو سیاسي تعاملاتو له مخې نه زموږ سره خپلې اړیکې تأمین کړي، خپل تشویشونه موږ ته اظهار کړي. موږ به د دوی د تشویش په رفع کېدو کې خپله وروستۍ هڅه وکړو. خو دا پېښه نه سي چې خدای مه کړه زموږ او نړیوالو ترمنځ تنش پېښ سي، سیاسي کړکېچ رامنځته سي او دوی زموږ د دینی اقدارو، د دینی اصول او روایاتو په وړاندې باید ډېر درناوی ولري. ځکه افغانانو د دینی اصولو لپاره ډېر درنې قربانۍ ورکړي. حق لري چې په خپل هیواد کې د دین او شرعي اصولو په اساس قوانین رامنځته کړي، د هغو په اړه باندې د هغو په اساس پرېکړې وکړي او د خپلو خلکو لپاره یو نظام ولري. دا د افغانانو حق ده. موږ تاسو شاهدانو د نړۍ مختلف هیوادونه د خپلو ارزښتونو په چوکاټ کې بېلابېل قوانین لري. په ټول نړۍ کې واحد قانون نشته.
اروپایی وادونو ځانګړي قوانین او مقررات لري. امریکا متحده ایالات ځانته قوانین لري. عربي هیوادونه ځانګړي قوانین لري. زموږ په همسایه په ګاونډ کې هم مختلف قوانین د مشاهدان یو. افغانان هم حق لري چې د خپلو ارزښتونو په دننه کې داسې قوانین رامنځته کړي چې هغه د موږ د خلکو په ګټه دي، زموږ د خلکو د عقیدې سره او د هغوی د غوښتنو سره برابر دي، او په دې باندې باید هیڅ نړیوال تشویش ونه لري، او زموږ دغه درنو ارزښتونو ته باید دوی هم درناوی ولري. د ښځو موضوع یوه مهمه موضوع ده. اسلامي امارت متحد ده چې د ښځو حقوقو ته د شریعت په چوکات کې پابنده واوسېږي. زموږ د خوندو مندو هغه حقوق چې الله جل جلاله په شریعت کې ورکړی دی، او زموږ د ملت ارزښتونه ایجابوي، هغه ټول ورکړو. ښځه د ټولنې مهم عنصر او برخه ده. ښځې به د هېواد په بېلابېلو برخو کې فعالیت لري، د چوکاټو د اصولو په دننه کې به کار لري، کار کولی سي. په طبي، تعلیمي او مختلفو برخو کې چې اړتیا ورته لرو، د موږ ټولنې اړتیا حس کوي، دوی به زموږ سره حضور ولري او فعال فعالیت به وسي کولی. البته په دې اړه چې نړیوال اندېښنې لري او یا نور چاته اندېښنې پیدا کېږي، موږ ډاډ ورکوو چې د ښځو په وړاندې به هېڅ نوی تاوتریخوالی نه کېږي، هېڅ نوی تبعیض ته به اجازه نه ورکول کېږي. البته اسلامي اصول یو چوکاټ ده چې هغه باید زموږ سره نړیوال هم تسلیم کړي او زموږ هېوادوالې هم مني. زموږ ښځې مسلمانې دي، هغوی غواړي چې خپل ژوند د اسلام او د شریعت په چوکاټ کې عیار کړي او هغسې ژوند تېر کړي. موږ امیدوارو چې کله افغانستان له جګړې نه راوځي، موږ د اقتصادي زیربنا او د بېرته جوړېدا او د جنګ له هغه ورانو نه د بېرته راوتا په خاطر جدي اقتصادي ګامونه واخلو. له نړیوالو هېوادونو سره مخکې زموږ تعاملات په درناوي بنا وو. له ګڼو هېوادونو سره مو په دې باندې خبره کړې ده چې افغانستان ته اقتصادي منابع متوجه کړي او په افغانستان کې پانګونه وکړي، د افغانستان له اقتصاد سره مرسته وکړي، زموږ سره زموږ د هېواد په بېرته رغونه او آبادي کې موږ سره همکار اوسېږي. په همدې خاطر اسلامي امارت ټولو هېوادوالو ته ډاډ ورکوي چې انشاءالله موږ به وسو کولی په ډېر لنډ وخت کې او په لنډو کلونو کې خپل هېواد تغیر کړو، او مثبت تغیر د ټولو خلکو اقتصادي وضعیت به ښه کېږي. ځکه موږ یو شی حس کوو چې هر افغان د خپل شخصي ژوند ښه کول غواړي. کله چې دا احساس له افرادو نه راټولېږي په ټولنه کې بدلېږي، طبیعي خبره ده ټوله ټولنه به یو لوی تغیر، مثبت تغیر په اقتصادي برخه کې لري، په تجارتي برخه کې به لري. د دې لپاره هغه اساسي شرط چې امنیت ده، هغه موږ خوندي کړی، او انشاءالله نور متحدي چې امنیت به راولو او یو جامع نظام به جوړوو، او داسې حکومت به د خلکو خدمت کوي چې هغه متحد وي، هغه د خلکو خادم وي، په خلکو باندې مسلط نه وي، بلکې د خلکو د ګټو لپاره، د دنیا او آخرت د ښېګڼو لپاره کار وکړي انشاءالله. غواړو یو ځل بیا په پای کې د ټولو رسنیو ته اطمینان او ډاډ ورکړو. زموږ تعامل به د رسنیو سره د اصولو په چوکاټ کې وي، د رسنیزو اصولو په مبنا به بنا وي. موږ غواړو ټولې رسنۍ، خصوصي رسنۍ، هغه آزادې واوسېږي، خپلواکې واوسېږي، خپل بې پرې نشراتو ته دوام ورکړي. او البته درې غوښتنې موږ له رسنیو لرو، هیله کوو چې دا د دوی د اصولو سره هم مخالفې نه وي او دوی هم موږ سره ومني. اول، په افغانستان کې اسلام مهم ارزښت ده. د اسلام د اصولو خلاف او د اسلامي ارزښتونو خلاف نشرات په افغانستان کې کېدل، دا به طبیعي خبره سره رسنۍ زموږ سره نه ومني سوي کې. بناء د اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې دننه ټول ازادي رسنۍ لري، کولی شي آزاد راپورونه ورکړي، آزاد پروګرامونه جوړ کړي او آزاد خپرونې وکړي. همداراز بې پرېتوب د رسنۍ یو مهم اصل ده. هیله کوو چې رسنۍ بې پرې اوسېږي، بې طرفه اوسېږي، په قضایاو کې بې پرې برخورد وکړي. موږ غواړو چې رسنۍ په موږ باندې سالم انتقاد ولري، څو راتلونکې اداره خپلو نواقصو ته متوجه شي، راتلونکې اداره خپلو نیمګړتیاو ته متوجه شي، او اوسو کولی د تاسو ځوانانو او رسنیو په مټ خپل نواقص درک کړي او علاج یې وکړي، څو ټولنې ته ښه خدمت رامنځته شي. نو په دې اساس د ټولو رسنیو هیله کوو چې رسنیز فعالیتونه بې طرفه او بې پرې وساتي او آزادې وساتي. همدارنګه یو ډیر مهم شی دا ده چې افغانستان خلکو ته خپل ملي ارزښتونه ډیر ارزښت لري او ډیر قیمت ورته لري. د ملي ارزښتونو لپاره ډیرې قربانۍ ورکړي. ملي ارزښتونه هغه څه دي چې موږ ملت سره یو ځای کړی او یو اتفاق باندې ژوند سره کولی شو. هیچا ته داسې د نشراتو اجازه نشته هغه د موږ د ملي ارزښتونو خلاف وي. لکه مثلا
تعصبات تلمن وهل قوم پرستوی تلمن وهل مذهبی اختلافات را پارول سمتی اختلافات را پارول سدا زموږ د ټولنې په ګټه نه ده او الحمدلله وینم تاسو ټول ځوانان افغانان یاست اکثریت افغانان دي زموږ د هیواد ملي ګټه دا د زموږ په یو موټی افغانستان کې ژوند وکړو په واحد افغانستان کې ژوند ولرو او له ټولو مختلفو جهتونو سره په مشترکه ژوند ولرو ټول قومونه یو له بل سره ورونه غوندې ژوند ولري په دې اساس تاسو ټولو همکارۍ ته اړتیا لرو او موږ سره خپل همکاري وکړي په اخر کې له تاسو ټولو نه مننه کوم چې زموږ سره مو دلته په کانفرنس کې ګډون وکړ او سلامت اوسئ رسنۍ به موږ ته رسنۍ هلته یادېږي نومان اخیستل کېږي زه تاسو ځواب وایم یو شی تاسو ته ووایم چې زه به انشاءالله ستاسو په خدمت کې یم په ډېرو ګڼو ورځو کې به کانفرنسونه لرو تاسو ټول سوالونه به ځوابېږي خو د اوس لپاره چون وخت کم ده ما ونه شو کوی په خپل وخت راورسېږم ځکه په زه یو ډېر لرې ولایت کې وم او ډېر اوږد سفر مې درلود سات دو ساعته مخکې رارسېدلی یم بناان ومې غوښتل چې تاسو انتظار ونه اوسېږئ مقدماتي ناسته وکړه وروسته به انشاءالله بیا بیا سره کینو اولې سواله میشه سوالا میشه ما جواب میتم همه این شما را شد میشه سوال میشه برادر کشتنی اخلو خو چون که تاست پیری وقت دیر کم ده او برسانی استازی دیر زیاد دی ده هر یو کولای سی یوی و پشتنه او کی یوی و پشتنه مطرح کی باقی مزید پشتنی اقابه ده پر نور کمپرسون که کوی ده اول سفاره الجزیره حمیدالله محمد شاه کیږي نور تم نوبت رسیږي انګلیسی را کوه الجزیره انګلیسی Girls can still go to school. What assurances can you give to women and girls that their rights will be protected? مجاهد صاحب یو پښتنه دا ده چې د دې پښتنه دا ده چې زما نوم شارل اکبر دی زه د الجزیرې تلویزیون خبر کوم تاسو کوم ضمانت ورکوئ چې ښځې به حق لري او کار ته ولاړ شي او سبق ووایي او تاسو نور حقوق څه کوم بلې د ښځو په وړاندې زموږ دریځ ما مخکې بیان کړ چې موږ به انشاءالله د شریعت په چوکاټ کې ښځو ته د کار او فعالیت اجازه ورکوو ښځه د ټولنې مهم عنصر ده او موږ دې ته په درناوي ګورو د ټولنې په ټولو هغه برخو کې چې موږ ټولنه اړتیا ورته لري ښځې به فعال حضور ولري البته د شریعت چوکاټ په داخل Women will be afforded all their rights, whether it is in work or other activities, because women are a key part of society. And we are guaranteeing all their rights within the limits of Islam. روح الله أفضل قبل نيوز دم مهم وان ایرا ما جواب بدیم دو پختنی دی یو داس آغا خلق از ترجمانی کردی دا امریکان و سرای انور کارونه کردی دی آگوی دی امنیت پا بارا چر داد ورکا ولی سی آغا دوام پختنی دا دا آغا قرار دادی سی برکسا ویده پا خوست که وی آغا کورنی لطرا پا دیویس تاس پرده ریگ دیتا بینا پید در این مورد می خواهیم که اطمینان بتم به تمام هموطنان ما که در صف مقابل بودن چه ترجمان بوده چه فعالیت نظامی داشته چه در بخش های ملکی همکاری کرده ما همه را مورد عفو قرار دادیم نه می خواهیم با هیچ کسی برخورد انتقام جویانه داشته باشیم با می خواهیم جوانایی که استعداد دارن در اینجا بزرگ شدن
خاک افغانستان خاک خودشان است، این خاک را ترک بکنن یا جای دیگر برن. این را نمیخوایم، هرگز نمیخوایم. این سرمایه ما هستند، باید در کشور بانند. ما از تریبین شما به تمامشان اطمینان میتیم که عقب خانه آنها یک کسی نمیره که وارد تفتیش بکنه یا از وا سوال بکنه که چرا در افغانستان حمایت کردن یا ترجمه کردن. به هر صورت بازم از تریبین شما برشان اطمینان میتیم که به خاطرشان هیچ خطری متوجه نیست. و در مورد قراردادی که پرسان کردم، در او مورد معلومات ندارم، شاید قضیه سالهای قبل باشه یا سالهای جنگ، که من فعلا معلومات در او مورد ندارم. Mr. Mujahid says that we are assuring the safety of all those who have worked with the United States and allied forces, whether as interpreters or any other field that they have worked with them. As for their talents and their skills, we do not want them to leave the country. We want them to serve their own homeland. As for the contractor that was perhaps he's gone missing, as reported by the media, we do not have any information about him at the moment. مجاهد صاحب ډېره زره حالات پالم د کابلیوس خبريال. مجاهد صاحب، که تاسو لومړی پوښتنه مې دا ده چې تاسو هغه خلکو ته چې د تاسو راتک سره اندېښنه درلودله او په زرګونه کورنۍ اوس د کابل هوایي ډګر دروازې ته راټول شوي او د تاسو د راتک سره د اندېښنې له وجې دوی غواړي چې له هېواده بهر ته لاړ شي، تاسو هغوی ته څه ډاډ ورکوئ چې دوی دلته بېرته پاتې شي او خپل ژوند په افغانستان کې تېر کړي؟ د تاسو له لارې نه هغو ته اطمینان ورکوو چې راشي خپلو کورونو ته. هېڅوک په هغو باندې کار نه لري. د اسلامي عمارت مشرتابه امر کړی چې په کابل کې هېڅوک هم تعقیب نه شي، هېڅ چا ته څوک څه ونه وایي. البته څوک چې تعقیب شوي دي یا چا ته څوک ورغلي دي کور ته، د هغوی لپاره موږ شمېرې عامې کړي. هغه سو استفاده کوونکي اشخاص دي چې موږ هغه نه تهدیدوو، هغه زموږ افراد نه دي. زموږ افراد هېڅوک نه تهدیدوي. او بیا وایم چې تاسو په کراتو ولیدل چې په زرګونو عسکر چې موږ سره جنګېدلي وو، زموږ وینه یې تویه کړې وه. په دې هېواد کې د بهرنیو سره ولاړو، شل کاله جنګ کړی و. ولې کله چې زمان راغی چې اشغال پای ته ورسېده، موږ هغو ټولو ته عفو کړې ده. بناء کومې کورنۍ چې په میدان هوایي کې د ویرې له وجې نه هلته انتظار کوي د تګ، باید دا اوس بېرته راوګرځي خپلو کورونو ته. هېڅوک هغوی نه تعقیبوي، هېڅوک هغو ته ضرر نه رسوي. موږ ډاډ ورکوو چې د عمر دپاره به څوک هغو ته ور نه شي چې تاسو څه کړي وو یا څه نه وکړي. هیله کوم چې هغه مطمئن شي او ویره ونه لري. په نوبت سره کېږي. له ټولو ژورنالستانو څخه هیله کوو چې نوبت مراد کړي، ټولو ته نوبت رسېږي د یو سوال لپاره. خالد نیکزاد، طلوع نیوز. تشکر مجاهد صاحب. من خالد نیکزاد هستم، خبرنگار طلوع نیوز. شما تمام مردم عفو قرار دادین، مردم شما را آیا عفو قرار خواهد داد یا خیر؟ چون بارها شما عملات انتحاری را در نقاط مختلف افغانستان به شمول کابل حتما به جریان مسیری که به کابل آمده این زخمایی را که طی سالهای گذشته کابل دیده، ده ها خانواده داغدار شده، کسی بی پدر، زن بیوه، پاسختان به این خانواده چی است؟ یک سوال و یک سوال میگم کوتاه، یک سوال درست است. شکر. باید یادآور شویم که ما خو امر عفو قرار میکنیم، این را بس نفع صلح و ثبات در افغانستان میدانیم. تمام جهت های مقابل همراه ما در مقابل بودند، از الف تا یا همه عفو هستند، ما ازشان انتقام نمیگیریم. یک. دوم، خدای نخواسته ما علیه هیچ کس کدام عمل قصدی را انجام ندادیم که زیان دیده باشه. البته اگر در جریان جنگ کسی صدمه دیده باشه بدون اختیار و بدون از اینکه کسی قصد ضررش داشته باشه، این حالت امو عوارض جانبی جنگ است که ما جنگ فعلی را که 20 سال دوام کرد و یک نیروی بزرگ اشغالگر را شکست دادیم، ممکن نبود که تا بعضی از التیامات و زخمار ما متقبل نشویم و کشور ما آزاد شود. این ممکن نبود. شما میدانید که خود ما هم در این صدمه دیدیم، خانواده های خود ما هم در این جا ضرر دیدن، افراد خودش با خود بم بسته کردن، خود وسیله قرار دادن و علیه دشمن اقدام کردن. در این یک حالت اگر با کسی بدون اختیار در یک حالت اضطراری یا حالتی که غیر قابل کنترل بود زیان دیده باشه، قابل تاسف است. ما ایره از عوارض جانبی جنگ میدانیم و هیچ جنگ بدون ازی شده نمیتونه. ولی 100% اطمینان میتونیم که هیچ حمله ما هم علیه مردم ملکی و علیه مردمی که در جنگ دخیل نبودن قصدی نبودن.
به اساس بعض از مشکلات بوده که یا به اساس مشکلات تکنیکی رخ داده و یا به اساس مشکلات دیگری که باز هم قابل تاسف است و ما می خواهیم که آنها همین چیزی را به ما هم باید برگزار داشته باشند. پرسان دیگر جواد تیموری ستار نیوز طلوع نیوز جواد تیموری ستار نیوز جواد تیموری STR نیوز. مننه مجاهد صاحب، ز جواد تیموری ام لا STR تلویزیون څخه. ببخشید آرامش صاحب وکړئ. مجاهد صاحب، نن دریم ورځ ده چې کابل ښار ته طالبان داخل شوي دي. تقریبا درې ورځې وشوې، تاسو مخکې مې یادونه وکړه چې هلته نه کوم مقاومت شته، نه کوم بل نظامي مرکز شته چې هغه د نه وي نیول شوی. مګر اوس هم که ښار ته وګورو، د ښار فضا ډېره نظامي ده. په ښار کې ډېر نظامي کسان د وسلو سره تاویږي، خلکو ته یو تشویش یو ډول جوړ کړی دی. او دغه راز دولتي امکانات چې تقریبا بیت المال دی، بیت المال ګڼل کېږي، داسې په یو بل ډول استفاده کېږي، خلکو سره تشویش او اندېښنې دي. د دې په اړه باندې ستاسو ځواب څه دی؟ څه وخت به دغه د ښار نظامي بڼه بېرته په خپله اصلي ښار کله سیاسي حالت کې تغیر شول، دلته یو ډېر لوی اشوب ته لاره خلاص شوه او خلکو په غلا او په چورو په تالانو د خلکو په عزتو لاس پورې کړ. د دې وضعیت د کنټرول دپاره موږ مجبور وو چې ډېر جدي چلند وکړو. اوسنی حالت کم وخت دپاره ده، ډېر زر ښار بېرته عادي حالت ته راګرځي. زموږ ځواکونه فقط په اضطراري حالت کې دي چې وضعیت کنټرول کړي، هغه خلک چې بې ثباتي راپېښوي یا د خلکو په وړاندې درېږي، د خلکو ځورونې ته لاس اچوي، د هغو کنټرول وکړو. د دې په خاطر موږ مجبور یو وضعیت نظامي وساتو د لاندې ورځو دپاره. بېرته به ښار عادي کېږي، ټولې حوزې فعالیت یې اوس شروع کړی ده او موږ بوخت یو په تدریج سره د ښار بېلابېلې برخې امنیت ته راګرځوو او ډاډه کوو. او د بیت المال د استعمال په اړه باندې هم زه تاسو ته ډاډ درکوم چې د اسلامي امارت مجاهدین هېڅ هم په غیر شرعي توګه باندې نه استعمالوي. البته که په موټرو کې ګرځېدا ده، اسلحه ګرځول دي، او اوس که دا نه وي طبیعي خبره ده چې دا موږ تاسو امن چې کوم لرو یا ورته سترګې په لارو یو چې امنیت راشي، د دې موږ نه چرتنان کېږي، یا اړتیا او ضرورت. بل عصمت خاورین په ژواک اجانس. عصمت خاورین دغه خبریال ده. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالرقیب سالم له پژواک څخه. زما یوه لنډه پوښتنه دا ده چې له خلکو سره مې اندېښنې دي. د دفاعي او امنیتي ځواکونو برخلیک او د هغه بیرغ تور سور شین چې د لا اله الا الله محمد رسول الله په ګډون الله اکبر او د افغانستان نمایندګي پکې کیږي، د هغو برخلیک څنګه کیږي او د ساسو جنګ یا ساسو راتګ د هغې چوکۍ لپاره نه دی چې تاسو نن پرې ناست یاست. څه موده مخکې مو مینه پال وواژه، تاسو یې خپله مسؤلیت ومانه. آیا دا مبارزه د جمهوریت ړنګېدل دا د همدغه چوکۍ موقف لپاره وو که نه؟ شکر. تاسو ته باید یادونه وکړم چې د افغانستان خاوره ازادول یو لوی ارزښت او لوی هدف وو، او خاوره ازادول هلته بشپړېدلی سوی اشغالګر او د هغو تتیمت دواړه باید ختم سوي وای. کله دلته موږ د اشغالګرو هغه لاسپوڅې په واک کې پرېښې وای، د اشغال موخې به په خپل ځای وي. موږ نه څکوې دلته اسلامي حکومت جوړ کړو او تاسیس یې کړو. د دې مخه نیول سوې وه. تاسو لیدل چې له موږ نه مخکې ادارې تر اخري ورځې پورې هم د جنګ خبرې کولې، مذاکرات جریان درلود. اتلس میاشتې کېږي په قطر کې زموږ استازي ناست دي او قوي ټیم لرو، مګر تاسو ولیدل مکرران دغه مذاکراتو د جریان سبوتاژ وسو، مکرران جنګ طلبي وسوه. درې هفتې وړاندې په دې ښار کې تاسو د دې ښار د واکمن لخوا واورېدل چې د شپږو میاشتو لپاره د جنګ جدي جنګ اعلان کړی. دا به تاسو نه وي هېر کړی، رسنۍ هیله کوم چې حافظه یې قوي وي. نو د دې په خاطر چې موږ وضعیت له جنګه وباسو، دا هېواد شپږ میاشتې نور میا بیا هم د خپلو اولادونو یتیمتوب او د ځوانانو وژلو ته پاتې نه سي، موږ مجبور چې جدي اقدام وکړو. دا د قدرت غوښتنې مبارزه نه وه، دا د اسلامي حاکمیت د جوړېدو مبارزه وه. او که موږ پوه شو چې ما سواله موږ نه بل څوک اسلامي حکومت دلته جوړولی شو، موږ حاضر یو چې هغه دلته حاکمان کړو. په هر صورت اوس امید کېږي زموږ ملت او زموږ د مبارزینو زموږ د مجاهدینو سره اسلامي حکومت به جوړېږي، هغه دغه کسان چې نن سبا به یې تاسې وینئ. خو په هر صورت موږ غواړو چې داسې حکومت او نظام آینده کې جوړ شي چې ټول جهتونه په کې ځان ویني، ټول جهتونه په کې شامل وي او له بېلابېلو جهتونو سره تفاهم موږ ته ورسېږو.
د جنگ دوام نه غواړو د افغانستان سوله او ثبات لیواله یو هم د دې خاطر مبارزه سوي ده او هغه کړی سي هغه د بهرنیو په خدمت کې وي وزل سوي دي اله کو دي د بطریک په اړه ځکه پوښتنه م کوي چې هغه پخپل ملامت وو هغه د افغانستان د خلکو په ضد موقف له دغه تربیونه نیولی وو له دغه جنه به د جنګ خبرې کولې او د سولې خبرې لکه راځئ زه نن تاسو ته وایم له قوت سره هم راغلی یو له جګړې سره هم راغلی یو تاسو م قوت هم لیدی چې په یوولسو ورځو کې ټول افغانستان ونیو ولې بیا هم موږ د تکبر خبره نه کوو موږ د جنګ خبره نه کوو مقابل جهت مو د عفو خبره کړې ده له ټولو سره د نیک تعامل به خود کوو ښار کې مو مجاهدینو ته امر کړی چې د هېچا کور ته لاړ نه شي چې یا دولتي کارمند وو یا وسله ورسره ده یا موټر ورسره ده څوک تهدید نه کوي دا زموږ پیغام ده هیله کوو چې دا پرتله تاسې وکړئ بیا به د مخکې چې څوک دلته ناست وو د هغه او زما ترمنځ توپیر اسانه شي مننه د بیرغ په اړه باندې راتلونکی نظام پرېکړه کوي پریدي چې ټول شی موږ ونه وایو د خپل فکر نه کله چې نظام جوړ شي هغوی کې به ټول ونډه لري افغانان به بېلابېل دلایل لري د خپل موقف لپاره هغوی ته به دا شی پرېږدي پارسورت اوسنی وضعیت خو نظامي ده دا بېله موضوع ده تاسو په ډېرو جنو کې ګورئ لام بیرغونه په خپل حال دي ولې کله چې نظام جوړ شي هغوی ته بیا تسلیم بی بی سی انګلیسي محمد محفوظ زبیدی بله اگر این سوال به اساس ایدئولوژی و مفکوره و یا عقیده و باور شود تفاوت وجود ندارد چون ملت ما 20 سال قبل مسلمان بود همه بچه و اولادهایشان است آل هم ممو مسلمان های هستن امو باور و عقیده خود داره ولی به اساس پختگی به اساس تجربه به اساس بینش اگر محاسبه بکنیم بدون شک تفاوت های زیاد وجود داره این به ازی اساس است که انشاءالله گام های فعلی با گام های قبلی تفاوت مثبت خواهد داشت و این یک پروسه تکمیلی است که انشاءالله به وجود آمده طبیع است در این مورد قانون را بگذاریم به نظام آینده که نظام ساخته میشه آنها تصمیم بگیرند که چه قوانین را تصویب میکنند و چه قسم قوانین را برای مملکت مصلحت میدانند ما میخواهیم حکومت آینده این مسئولیت داشته باشه که پاسخگوی تمام مردم ما باشه زبیح الله ظاهر زبیح الله ظاهر شمشاد تلویزیون ظاهر صاحب پختن ډېر زیاته مننه مجاهد صاحب غږ سره د آشنا م خوشحاله سوم چې مې لیدلې زما پوښتنه دا ده چې تاسو اشاره ورته درلودله په خپلو خبرو کې هغه دا ده چې تاسو ویلې داسې یو نظام به جوړېږي راځي به تر اوسه کله چې رئیس جمهور غني تللی دی تاسو کابل باندې واکمن شوي یاستئ افغانان د ملک رهبري نه لري په یو بې سرنوشتۍ کې تر اوسه قرار ځکه چې رهبري نشته تاسو ویلې په داسې یو نظام باندې کار کېږي چې په هغې کې ټول خلک خپل خوای وند کار چیرته کیږي چیرته روان دی ویل کیږي چې د قطر سزي رهبری هم قندهار ته رسیدلې ده دا مسله څنګه ده یو لنډه پوښتنه ځکه پوښتنه یوې دي لنډه پوښتنه دا ده چې افغانستان کې د وسلو قاچاقبر ډیر زیات دی هر برخه د وسلو سرحدونو ته هم څه پلان نیولی ویل کیږي چې وسلې به پاکستان ته روان دي یو شی تاسو ته هم ظاهر صاحب چې نظام باندې کار روان دی دا اوس زموږ مشرتابه په جدیت سره بوخته ده چې نظام جوړونې لپاره پروسه تکمیل کړي او نظام به جوړ شي په دې باندې په جدیت سره کار روان تاسو ته بیا اطمینان درکوم او خیر چې منتظر پاتې شي تکمیل شي او بیا موږ اعلان واورو یو موضوع کوم د اصلحو د قاچاق موضوع موږ اوس نه تاییدو موږ ټول سرحدات په لاس کې لرو ډېر جدي کنټرول وجود لري چې چیرې هم څوک یو میل هم نشي د باندې ویستلی موږ اطمینان ورکړو خپل ولس البته خپل اصلحې چې دلته وي په جنګ کې استعمالېږي هغه به په سالم ډول ټولېږي ذخیره کېږي به نور به انشاءالله په دې هېواد کې موږ د جنګ شاهدان نه یو نو ټول تقریبا نږدې تماسونه جوړ دي څوک نه دي پاتې ډېر تاسو وینئ چې هغه کم کم کړی ځینې جوړ کې ستا هغو تماسونه روان دي غواړو د خبرو اعلان مسله حمیدالله حمیدي سپوږمۍ راډیو حمیدالله حمیدي سپوږمۍ راډیو بهرني د بهرني ژورنالستان ته هڅه وکړي چې ډېر تماس که څه هم ملګرو بېلابېلې پوښتنې وکړي زه به یوه تخنیکي پوښتنه وکړم هغه دا چې فیسبوک ادارې نوې یو خبر خپور کړی یا داسې ویلي دي چې د طالبانو پر کړنو چې هغه په ټولنیزو رسنیو کې مثلا عکسونه دي ځینې ویډیوګانې دي د هغوی د نشر لپاره اجازه نه ورکوي نن سبا تاسو پوهېږئ چې فیسبوک ډېره کارول کېږي فیسبوک رسنۍ
او ډیره مهمه ده تاسو د دې لپاره په راتلونکي کې څه پلان لرئ چې خبرې ورسره وکړئ او کنه دغه دا سوال خو باید د فیسبوک له ادارې سره د بیان د ازادي دعوت دوی کوي او دلته خلک د بیان د ازادي په خاطر شل کاله مړه سو بمونه پی وغورځول نن دوی بیا دوی ته اجازه نه ورکوي چې زموږ تصویر خپور سي خپله هر څه وکړه هغه ټول خپاره سول دا پوښتنه باید د فیسبوک له ادارې اوسي د بیان ازادي ولې محدوده سوه ولې خپل ارزښت له لاسه ورکړي هغونه باید پوښتنه وسي محمد جواد درویش تمدن تلویزیون برامی یاد خدا ما جواد درویش هستم خبرنگار تلویزیون تمدن برخی از گزارش ها رسیده که در شمار از ولایت ها برخی از خانه هایشان بیرون برده شده ما گزارش از هرات داریم که یک شاعر چند روز از هنوز وضعیتش معلوم نیست شما این موضوع را چقدر تایید میکنین که امارت اسلامی یا اعضای گروه شما ای شاعر را برده یا نه و یا کسای دیگری به خاطر بدنامسازی امارت یک بس دیگر که در نظام بعدی شما کسایی که امروز رفتن بیرون از افغانستان سیاسیون هستن مثل کسایی که با امارت اسلامی جنگیدن مثل مارشال دوستم هست مثل استاد عطا هستن و یا کسای دیگه که حالا پاکستان هستن اینا در قدرت و یا در نظام بعدی جای داشت خواهند داشت یا نه باید در مورد سوال اولتان بگویم سه روز شده که کابل تسخیر شده ما در تمام ولایت به شمول کابل هیچ قضیه قتل نداریم یعنی امنیت سرتاسری به کشور برگشته اختطاف یک شاعر اگر اختطاف شده باشه ما جدی پیگیری میکنیم شاعر و استعدادهای ما را کسی حق نداره اختطاف بکنه از این را جدی جلوگیری میکنیم و این حالت را باید شما فراموش نکنیم که فعلی حالت وضعیت نظامی است ما هم در حالت کنترل بیشتر هستیم اگر کمی وقت بیشتر به ما داده شوه ان شاء الله تمام وضعیت نرمال میشه هیچ کسی اختطاف نخواهد دانست کاملا اطمینان میکنیم ولی یک چیز متوجه باید باشم که نسبت فعلی را به یک هفته قبل اگر شما مقایسه کنین بسیار تفاوت آمده که انسان ها جان خود از دست نمیتن وضعیت خوب شده بهتر شده رئیس هر روز به نسبت دیگر ما به طرف امنیت زیادتر پیش میریم انشاءالله در مورد سرای مختلف که از کشور بیرون هستن ما نمیخوایم یکی از آنها هم بیرون باشن این کشورشان از افغانستان خانه مشترک ماست ارزش‌های مشترک داریم کشور مشترک دین مشترک ملت مشترک هستیم و با هم میخوایم که از مشترکات خود جمع شویم با هم یک جا باشیم با وجود از اینکه جنگ پیش شده مشکلات پیش شده ولی ما اینه که عفو قرار دادیم به این معنی است که ما دیگر نمیخوایم با هیچ کس هم دشمنی داشته باشیم با دشمنی را تعقیب هم نمیکنیم با کس مطیف نیویورک تایمز Hi, my name is Matthew Aikens, and I'm a contributing writer for the New York Times Magazine. سوال ما این است که امروز افغانستان اول کشور تولید تریاک است در دنیا تریاک و این یک مشکلات چند سال است و برای شما معلوم است که تنها تا حکومت که تونست این تریاک بند کردن طالبا حکومت طالبا بود سال 2000 دیگه شما عالی قصد داره که تولید مخدر بند کنی و بتونی این تریاک بند کنی بدون حمایت بین المللی تشکر بله ما کاملا اطمینان میتونیم به هموطنان خود با جهان که افغانستان دیگر مرکز تولید تریاک و خشخاش نخواهد باشد ما در سال 2001 اگر شما به یاد داشته باشیم کشت خشخاش را یا تریاک را در افغانستان به صفر رسانده بودیم متاسفانه که کشور ما مورد اشغال قرار گرفت و پس زمینه سازی شد قصدن که کشت خشخاش عام شود و تجارتش هم به سویه حکومتی جریان داشت از این به بعد انشاءالله افغانستان حاکمایی را نخواهد داشتن که تجارت خشخاش بکنن قاچاق بکنن و ضد مردم خود باشن ما امروز که دوباره کابل شدیم یک جمع کثیر از هموطنان خود جوانای خود دیدیم که متاسفانه آنها در بیخای دیوارها ششته بودن تریاک و یا پودر میکشیدن این قابل تعصب بود چیزی را که من در کابل دیدم بسیار من رنج داد همین چیز بود که جوانا به سرنوشت با یک آینده بسیار ناروشن مواجه بودن متاسفانه از این به بعد انشاءالله افغانستان کشوری کشتی خشخاش و یا جای تولید خشخاش نخواهد باشه ولی این کمک های بین المللی نیاز داره جهانیان باید با ما کمک بکنه که ما بازارهایی که کشتی خشخاش میکنن بدیلی داشته باشیم اگر بدیلی را ارائه بکنیم و بتانیم که مؤثر گامایی را برداریم در سالا نزدیک انشاءالله پس
کشت خشخاش و تولید یا تجارت خشخاش صفر میشه انشاءالله. آریانا نیوز. بسیار زود تشکر آقای مجاهد. من حسامه جایش هستم، خبرنگار آریانا نیوز. سوال ما این است که مردم افغانستان منتظر چی نوع نظام باشند؟ آیا نظام امارت اسلامی یا نظام دیگری؟ شما جریان دیگر سیاسی را در حکومت سعیم می سازید؟ آیا یک حکومت همشمول تشکیل می دهید؟ و سوال دومی است که مردم افغانستان، کارمندان ادارات دولتی، مردان و زنان می توانند به وظیفه بروند؟ چی وقت بروند؟ باید بگویم که افغانستان انشاءالله یک حکومت قوی و اسلامی خواهد داشت. این که باز اسمش چی می باشه، مشخصاتش چی می باشه، بهتر است بگذاریم به سیاسون، چون آنها یه مورد جدی زیر بحث امی موضوع قرار دادن و بگذاریم وقت برشان بتیم و اطمینان میتیم که افغانستان دارای حکومت قوی و اسلامی خواهد باشه که با ارزش‌های ما شما، با منافع ما شما متحد باشه و خلاف مردم خود نباشه. و انشاءالله در او حکومت افغانا خود را خواهد دید. ما کوشش میکنیم، تلاش میکنیم تمام افراد را قناعت بدیم که در نظام آینده جمع شوند که با ما مخالفت‌های داشتند. در این مورد بحث هم جریان داره. انشاءالله منتظر میمانیم که فیصله های خوبی و پیش بیاییم. زودتر ادعاد داره که بیشتر فعال خواهد شد، تمام کارمنده خواهد آمدن به شمول اوناس انشاءالله بخشای مختلفی که برشان تعیین است یا قوانین اسلام و شریعت اجازه میده در اوجه فعال خواهد بودن. ما شما شاهد هستیم در بخش طبابت، در بخش تعلیم و تربیه، در بخش پلیس، در بخش سازماندهی، در بخشای مختلف جامعه خانوما نیاز است، ضرورت جامعه است برشان تنظیم خواهد شد. و یادونه که تاسو که غواړی چې ټولو ته نوبت ورسیږي نو لږ مهرباني وکړئ نوبت مراد کړئ، یوه پوښتنه وکړئ. انا سرپان فیس اکتیویست. بله، موږ باید وایو چې د بهرنیو جنګیالیو په مورد یو شی باید مطمئن اوسو چې نړیوال هم او موږ هم چې افغانستان به د هیچا په خلاف نه استعمالیږي. موږ به اجازه نه ورکړو چې زموږ خاوره د بل چا په خلاف استعمال کړي. او په دې مورد کې هر هغه څوک چې غواړي زموږ له خاورې نه استفاده وکړي د نورو ملکونو په ضد، موږ هغو ته دلته د فعالیت اجازه نه ورکوو، دلته به د استوګنې اجازه نه لري. دومه داسې نظام جوړېدونکی ده، رهبریت قائم ده، انشاءالله مشکلات به حل کېږي. امید کوو چې موږ څو ورځې صبر وکړو او زغم ولرو، اوسنی حالت د کنټرول حالت ته موږ به ډېر زر نظام چښتنان انشاءالله د ښه بهتره نظام. The first question about the fighters is that we will not allow any foreigners who wish to harm or threaten the security of other countries any space in Afghanistan, and we have assured this. As for your second question, as for the government setup, we are still working on it, and hopefully we'll reach the stage soon. Zahra Nabi, Banu Television. Zahra Nabi. Salam, can you please clear mention for us about the situation of women journalists and women working in the media? You say something, but it is not clear. Can they achieve like in the previous government like this or no? Can you please repeat the question? در مورد وضعیت خبرنگاران زن و اینکه
زنان در رسانه ها آیا میتونن مثل سابق فعال باشن یا یک حجاب خاص یا یک مثلا میتونن فقط خبر بخونن یا میتونن یک برنامه خاص اجرا کنن؟ شما گفت نمایی مشخص نبودن، لطفا اینو مشخص کنید. در این مورد بگذاریم که نظام آینده و حکومت آینده پاسخگو باشه. ما میخواییم قوانین طرح شود که برای تمام قشر جوان ما فعالیت ها باشه، ولی در چارچوب شریعت اسلامی. این یک کلیه گفتیم بخاطر که ما فعلا در وضعیت قرار ندهیم که تمام قوانین ما تشریع بکنیم. بگذاریم نظام ساخته شود، قوانین ساخته شود، قانون با سر ما و شما حاکمیت میکنه، ما شما مراعات قوانین نمیکنیم. سوال رو دیتا جواد جوادی العربیه سلام، عرض احترام، من جواد جوادی هستم، شبکه العربی. مولوی صاحب، شما گفتین که حکومت قوی و اسلامی زیر بحث است و الان بحث بین سیاسیون جدید جریان داره. بحث با کدام اطراف دقیقاً جریان داره؟ آیا شما با شورای هماهنگی که متشکل از دکتر صاحب عبدالله و حکمتیار، آقای حکمتیار و کرزای صاحب، از شما درشان در ارتباط هستین؟ یک سوال. و سوال دوم ای که رهبر تحریک طالبا جناب آقای هبت الله آخوندزاده به کابل میاین و کی خواهد آمد؟ در این مورد باید بگویم که به زودی ما شاید از این خواهد باشیم که نظام داشته باشیم و حکومت تاسیس خواهد شد و ما تلاش میکنیم با تمام جهتا تماس قائم شد، با اکثریتشان تماس قائم شده، با دکتر صاحب عبدالله و با دیگرها ما در تماس تلاش داریم، شاییم حالی هم تماس ها را داریم، کوشش میکنیم که هم افغان ها جمع شون. ما نمیخواییم هیچ رهبر افغانستان، هیچ کسی که در اینجا برای مردم خود یک اراده خدمت داره و یا در مردم خود جای و جایگاه داره آنها نادیده گرفته شوند. تشکر که از این پرسد برکان تشریح کردم تا بتانیم نظام آینده ساخته شد و همه را خود را خواد دید و یکی رهبر ما چی وقت میه به افغانستان انشالله و کابل انشالله به زودی این فیصله خواد شد و تلاش میورزیم که نظام ساخته شد و همه مسائل انشالله هست. یک ضرب العجل است برای نظام آینده، یعنی تا چقدر وقت نظام؟ طبعا کمی باید ما منتظر بمانیم چون وضعیت اضطراری نو از حالت جنگ میبره. کوشش میکنیم که جهت ها هم قناعت داشته باشن و ما هم نظام سالم داشته باشیم. نیاز به وقت است. سید محمد امین عالمی، پریس تیوی. بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر مجاید صاحب. یکی از مسائل اساسی در امر حکومت داری آنگونه که میدانید برقراری روابط مستحکم و خوب با کشورهای همسایه هر کشوری هست. برنامه مشخص شما برای گسترش روابط منطقه‌ای و پس از آن در گام نخست گسترش روابط با همسایگان و پس از آن گسترش روابط منطقه‌ای چیست؟ ما پیشتر گفتیم که افغانستان میخواهد به خاطر ارتقای اقتصادی روابط حسن با همه کشورها داشته باشد. از این خاطر که ما کشور خود را آباد بسازیم، از این بحران بیرون شویم، نیاز به تعامل و تعلقات خوب با کشورهای همسایه و کشورهای دور نزدیک داریم. به از این خاطر ما تلاش داریم که تماس ما و روابط ما با کشورهای همسایه طبق اصول دیپلماتیک جهانی و همچنان اصول همجواری و احترام متقابل باشد. تشکر از اینکه شما هم آمدین و اجازه تشریف آوردین. وقت ما بسیار کم است. شهادت میدم. سلامت باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. نور ناست پایت ورسید.